السلام علیکم هر ډیر ورځې دا بارانو نو شول دا ګور خلکو چا په کې ټماټر نال کړی دي او څوک بنا لای خیر وزیرا خیر دی دا اوس ووت د سیمه چې په هغه طرف باندې راتاو شو زمونږ غالیګه زما چینل وقار علی خان 1957 یاد لرې دا پخا پخا چې مونږ واړو پدې ځای کې دا یو ډنډو یو چینار به ولاړو او هغه چینار کې به ورته موږ ټوپونه وال په دې ځای تازه یو دې ځای باندې بالکل په دې ځای اوس نه هغه چیناران شته او نه هغه دغه شته ټوله دغه خبره نامت سیستم بدل شوی دی چونکې دا ګور په روډ باندې ډېر زیات رشته دا تقریبا ګور نوې غالیګۍ ملا تنګي کې چې رښه کم دا هغه غالیګۍ دی دا پخا تشي ملوسي ملوسي دا پکې ولاړ وي اوس دې نو لوی کلی دی خارې او دا تقریبا دا هغه دغه غرده دي سره پورې دا ټول خر شوي دي دا اوسو دا روډ چې دی دا بیا رسته وتی دا روډ دا یې دا ټریکټر موټر دی دا دغه راوړي دا بیا هغه دې تللی سیده نیغ د ولي طرف ته تللی ولي هغه خولې ته او باران شکر الحمدلله هر تقریبا هر شپه باران کیږي پرون هم شی سار هم ورېدو هغې نو موسم ډېر زیات بدل کړی دی او داسې دی نو اوس را روان مخې ته ګټې پل دی چې ګټې پل ډېر زبردست د غوزونګ په لکوالي په وخت کې دا جومات و جومات اخوا ته ده لامبلې او ډنډ وو بیا به موږ واړو ډېر زیات جوړ وو نو هغې ته به دا لکان ټول لسکول نه چې برال لامبل له وتلل او دا وستا جماعت دا شته ونه په منځ کې ولاړه وتې والي ده او دا ډلکان چې نرسې په دې ځای باندې ډنډ نه و ډنډ مخکې وو دغه د چا ټماټر بوز غلی دی ماشاء الله لو دی او پټي به ته خټئ ماشاء الله ماشاء الله نظر نه شي سې نجې بیا به وچې دا تا او دا اوس چې دی کسې د ځې نوم لار ده هغه ولې خولې ته او دا طرف چې راتاو شي دا به سړک ته لاړ شي روډ ته بوزو ځا هلکان راوتی څه کوې هلکه چکر له راوتی دا مخامخ پورې بودا زمونږ نعیم خان امام صاحب را روان دی ماشي دي هر څه په بل نمونه ماشي دي نری نری ماشي دي تا څه کوې مامتۍ له رالیږو هغه تاسو خو ډېرې زر خلاصې شوې زمونږ هغه خولاوې او چې ما تفوز وي زمونږ ختمې شوې دي لاړه مو دا دغه مې جوړولو ویډیو دا روډ باندې پوره پاس روډ ختلی په هغې باندې تاسو دغه دا وګوره ګاډي پرې روان دي دا بیا هغه دغه ته وځي دا دې دې ځای نه دا شروع شوی دی دې دغه نه او د هغه دغه پورې وتې دا زمونږ کلی غالیګۍ دی او ماشي سونه دي اوس روډ ته رالو روډ ته پوره رشته دغه موټر اوس کا انډیکیټر لګولې دی په دغه روډ باندې رسیږي کم چې تاسو ته مایه شي دا روډ وتی دی دا وینې دا روډ دی دا داسې بیا به پورته هغه دغه ته ختلی برم هغه موټر ولاړ دی تلے پاگل رہتا ہم موٹر پہ بھی
اوس ورخی جی ډیر ورانه چړای دی بدی ځکی زای سکینه ولې ولته کیدا پوری پوچھے والوں پر ہی گیا بغیر نہ پلوس نہ لوگ سے شینو جاؤں سو روڈ ہر شے کے سوزی اور سوکھ راضی چھٹیاں مٹھیاں نہیں دخل کر رشی نو پتی ہو جب ہاں جی رش سوا دے دا سمارٹ سکول دے آؤ فریدکوٹ کیمپس فریدکوٹ سمارٹ سکول دا اوریجنل سمارٹ سکول دے جو تھا اولا لگا نہ دے سو لکھلی ایڈمیشن اوپن نا اسمارٹ اسکول روزے پورا ہو گیا روان تھی بس ان شاء اللہ مرورس ہوں یا بے بن فلیلی دکان ہو گئے ان شاء اللہ پورا ویڈیو رشتے کافی رشتے دادے مار خلق روان دے زیادہ تر وہ موٹر سائیکل ہوئی اور زیادہ تر ایکسیڈنٹ تو موٹر سائیکل کی گئی بتی باہر رہا ہوتے ہو سل میں ہو دھیرے پورے رو رسی دوں میں ویڈیو ختم السلام علیکم شاہ ظفر علی اور راگل سوکھ دے کی دے اور شوکت دے پورے یار زما چینل وقار علی خان 1957 لائک کئے شیئر کئے مکھ رولے گئے استاذ بڈیر مننا اپل علی اگر ادن لگیا دے پل علی السلام علیکم بس ددیزے پورے اور رسید چکل پور پورش ہو اوکے جی اللہ پامان